سرود الله په نوم چې بخونکې مهربانه ده مادام حاضر ډېره کوي کې موجود یم ډېره کوي کرکټ ګراوند کې ما سره مرګري ولاړ ډېره غینه پنی سوالات کوم خو که زمونږ چینل تر اوسه چا سبسکرایب کړی نه زمونږ چینل سبسکرایب کړئ زمونږ پیج لایک کړئ مرګري سره ډېر زیات ولاړ ډېر ډرګن تعداد کې خلک کرکټ او فوټبال ګراوند دلته موجود دی غیله راځي ګرو په طرف به ورځم پنی سوالات به کوم ما سره دام حال یو مرګري ولاړ دی دغه په طرف ورځم السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده سره پدلی وهاب یو پنی تاسو کوم جواب به راکړي جی کوشش به وکړو انسان داسې کوم یو اندام دی چې نور ټول اندامونه خوځي او هغه اندام نه خوځي ایله کا سوچ وکړه چې لکه ټول اندامونه خوځي او نه خوځي یو اندام نه ګلا ابو انسان کې دی که نه یو بل ته پوښتنه کوم جواب به راکړي وای جی د دیوال نشاته چې سړی ولاړ او لاس را بار کړی تا ته به څنګه بدل کړي دا زنانه لکه سړی د دیوال نشاته چې ولاړ لاس را بار کړی لاس خو بار نه روزي چې داسې اوچت کی خیر دی خج اوچت کی نو پته لګی چې یا به نکړي به نه ګوښتي السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا اجاز یو پنی ته پوښتنه کوم اجاز به جواب راکړي ان شاء الله چې دیوال نشاته سړی ولاړ او صرف لاس ښکاری نو تاسو ته بسنګ بدل کې دا زنان نه سړی بس په حال موږ دا پاته وره کې دیوال نه سړی شاته ولاړی بس سړی شو کنه سوچ به وکړه خیر دی بس بیا هم دغه سوچ دغه جواب شو بل ته پوس کوم جواب به راکې ها انسان داسې کوم یو اندام دی چې نو ټول اندامونه رقیږي هغه اندام نه لږ بس داسې پېما سوچ به وکړه خیر بیا هم السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا بدل واحد یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې ها چې دیوال نه شاته سړی ولاړی صرف لاس ښکاری ته بسنګ بدل کې دا لاس ته زنان نه سړی دا با چې نکري چې نکري د پلاس دې نه نه وي سوچ دې دا غدين یو بل ته پوس کوم جواب به راکې انسان داسې کوم یو اندام دی چې نو ټول اندامونه رقي غنه رقي دا بس په مې نو سوچ دې مزلګه سوچ السلام علیکم السلام ګران نامه ده صدا سعید سعید چې یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې اوکې دا انسان داسې کوم یو اندام دی چې نو ټول اندامونه رقي غنه اندام په ځای ولاړ نه رقيږي ما په خیال چې هارد وي دل وي یو بل ته پوس کوم جواب به راکې وای چې دیوال نشاته یو سړی ولاړی کنه او هغه لاس صرف برابر کړی نو تاسو ته بسنګ بدلې کیږي دا زنانه لکه سړی ریپیټ کوي تاسو به دیوال نشاته یو سړی ولاړی هغه صرف لاس را برګړی تاسو ته بسنګ بدلې کیږي دا زنانه لکه سړی بس تاسو په سوال کې جواب الریډی دا غلشتره چې دا سړی السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا مکمل شاه یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې بالکل وای انسان دا څنګه یو اندام ده چې نو ټول اندامونه رقي غاندام په ځای ولاړی نه رقي یہ لکا ماته غوخکاری سوچ خو به غول غول غټ مټم نشته سوچ یو بل ته پوس کوم جواب یو بل ته پوس کوم جواب به راک جی وای د دیوال نشاته یو سړی ولاړی او هغه سری بلاس را بار کړی تاسو ته بسنګ بدلې دا سړی راک زنانه جی زنانه په لاس باندې السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا امیر حمزه یو پنی ته پوس کوم جواب به راک در به کو جو انسان دا څه کوم یو اندام ده چې نو ټول اندامونه لړقي غاندام په ځای ولاړی نه لړقي غا خونه یو بل ته پوس کوم جواب به راکې بل ته پوس جواب بدر کوم چې دیوال شاته سړی ولاړی تاسو ته بسنګ بدلېږي صرف لاس ښکاری دا سړی راګه زنانه خو آل لري تا وای چې سړی ولاړی دی دیوال شاته سوچ به وکړه خیر دی بس سړی دی کا السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا سلمان سلمان بھائی یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې وکړه دو خوګا د دیوال نشاته چې سړی ولاړی دا لاس بهر ښکاری تاسو ته بسنګ بدلېږي دا سړی راګه زنانه ته هم نه و چې سړی دی کنه سوچ به وکړه سوچ خو موږ دا وکړو کنه چې سړی دی یو بل ته پوس کوم جواب به راکې وکه وکه دوه وکه د انسان داسې کوم یو اندام دی چې نو ټول اندامونه اړق یو هغه اندام په ځای ولاړ وګونه خو به نه سوچ به وکړه ما دا غوږونه ښکار یا ستاسو سوچ به وکړه ما دا غوږونه دي نو مرګلی السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا وقار احمد وقار احمد چې به په نیته پوس کوم جواب به راکې اوا چې دیوال نشاته سړی ولاړی صرف لاس ښکاری تاسو ته بسنګ بدلېږي دا سړی دی که زنانه نو او سړی ولاړ دی سوچ به وکړه ته کوېشن ورته یو پری ته یو بل ته پوښتنه کوم جواب به راکې اوا انسان دا څه کوم یو اندام دی چې نو ټول اندامونه لږه غاندام په ځای ولاړی نه لږه سوچ به وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا عبد الله یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې جواب چې دیوال نشاته سړی ولاړی هغه صرف لاس کاری تاسو بسنګ بدلګی دا سړی راګه زنانه نو بس نو هغه لاس دغې سوري یا کو بوتای نو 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 یو بل ته پوس کوم جواب به راکې انسان دا څه کوم اندام ده چې نو ټول اندامونه لړقي کې غاندام په ځای ولاړی نه لړقي زم دا به هم لاړو کې بین سوچ به وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام ګران نامه ده صدا واسف زاده یو پنی ته پوس کوم جواب به راکې
اوکے دیوال نشاد چ سڑے ولاڑی صرف لا چکاری تاس پسنگ پتلے گدا سڑے دے زنانہ انسان دا سے کم یو اندام دے تو لندام نہ رقی گیو اندام نہ رقی بجے ولاڑی السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا نام ہے سر ندیم خان بیٹنگ کے ہاں بیٹنگ یو پنی تو پوچھتا نا کم جواب دے رہا کہ انسان کے خوڑے اندام انسان دا سے کم یو اندام دے جاگا نہ رکھے گی نور ٹول اندام نہ رکھے گی اندام نہ رکھے دا سر سوچ بھی السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا نام ہے سدا ہنی پلتا یو پنی تپوس کوم جواب بہرا کی ہاں دیوال نشاد سڑے ولاڑی صرف لاس کاری دی تاس تو بسنگ بدر گدا سڑے رکھ زنانا چلا سڑی مو تا بدلی سڑے دے سوچ بھی بس صحیح ہے یو بل تپوس کوم جواب بہرا کی ہاں انسان کے خوڑے اندامون ادا سے کم یو اندام دے انسان چا نہ رکھی سترگا سوچ بھی سوچ بھی سر گدا سے ورا بوجر بھی گنا میرے پی السلام علیکم وعلیکم السلام گران نام ہے سدا عبد اللہ یو پنی تبوس کوم جواب بہرا کی او دیوال نشات سڑے ولاڑی تس تب سنگ بدر کی صرف دغه لاس کاری جا سڑے رگ زنانا سڑے ولاڑی نو خام خغا سڑے دین تما تما کی سڑے ولاڑی سوچ بو کا خیال دے سوچ شو اندامونه خو انسان کی ډیر اندامونه د انسان کم یو اندام د چا نه لقی دا استر دا دا گاټه سوچ بو کا السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا نام ہے سدا عدل یو پنی تو پوس کوم جواب بہرا انسان جے دیوال نشاتے یو کس ولاڑی دا تو بسنگ بدرگی دا سڑے رکھ خزا میں نہیں بتاؤں گا او بل یو تو پوس کوم جواب بہرا انسان ڈیر اندامونی دا سد انسان کم یو اندام دا چا نہ رکھی دارا تے پتہ نشتا سوچ بو کا اختوی نہ سوچ بو کا اختوی السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا نام ہے سدا ما عثمان نم ده یو پنی تو پوس کوم جواب بہرا ولی نہ کو یاد را دیوان نشاد جی سڑے ولاڑی رغی صرف لاس کاری تست سنگ بدل گی جڑا سڑے رگ زنانا دیوان نشاد جی ولاڑی سڑے شو سوچ دو کا من لا سن سڑے شو جی سڑے ولاڑی دیوان نشاد سڑے شو یو بل تہ پوس کوم جواب درا کی ولی نہ انسان کے ہڈی رندام نے انسان دا سکم یو اندام دا چا نہ لکی گی نور ہٹول اندام نہ لکی گی زمن پروگرام پدی پائے ترسی دوس وخ راغلے دے جدائی او اللہ دین کی جدا جدائی دے ٹائم دے پارشی دا محل ما او زما کیمرامین او زما پورا ٹیم لارا کی اجازت چرتم چے خات آباد او بریلی ہو سی منگ بخپل دعاگانو کی یاد ساتے گورے باجول او